السلام علیکم دوستانو، زیم اختر منیر تاسو سره د پښتو آی ډي ټیټوریل له طرفه. په تیر ویډیو کې مونږه د پوسټ د کیټګریز په باره کې خبرې وکړې. په دې ویډیو کې به مونږه د پوسټ په باره کې خبره کوو چې پوسټ په مونږه څنګه لیکو. راځئ چې سٹارټ واخلو. پوسټ کې چېرې تاسو لیدلی وي په څنګه چې موږ یو بلاګ وي زمونږ هغه اسلامیک بلاګ دی یا زمونږ خپل جنرل وزټینګ وغیره موضوعاتو باندې بلاګ دی. هغه بلاګ کې که موږ څه لیکل کوو یا موږ پکې څه مواد ایډ کوو نو هغې ته ویلی شي پوسټ. هغه به د پوسټ په ذریعه باندې موږ په هغې کې ایډ کوو. لکه څنګه دا زمونږ په دې رحمان پرنټرز یو ویب سایټ دی، په هغې کې دننه دا زمونږ یو پوسټ دی فضائل رمضان اور اس کی تحقیق په دې باندې چې دی نو لیکل شوی دا یو پوسټ دی. نو داسې پوسټ به مونږ په ویب سایټ کې یا خپل بلاګ کې څنګه ایډ کوو. هغې دپاره به مونږ راشو پوسټ ته. په دې آل پوسټ باندې به مونږ کلیک کوو. نو په دې کې دا زمونږ د یو هیلو ورډ څنګه چې په دې ویب سایټ کې زمونږ د مخکې نه پروت دی هیلو ورډ، دا د پوسټ چې دنه ټایټل دی او دنه پکې دا یو مضمون لیکل شوی دی. بای ډیفالټ دا ورډپریس په خپله لیکلی دی. نو دا زمونږ یو پوسټ دی. دا پوسټ که چېرې مونږ ډیلیټ کوو د تراش باندې به کلیک کوو. دلته نه په دې طریقه مونږ ډیلیټ کړو، خو مخکې مونږ د دې په باره کې دلته نه څه خبرې کوو. آل کې مونږ ته ښایي چې ون آل ون یو پوسټ دی مونږ سره ټوټل نور پوسټونه نه زمونږ چې څومره پوسټونه دې ځای مونږ ته شو کوي. کم پوسټونه چې مونږ پبلش کړي وي، مطلب کم چې زموږ په ویب سایټ باندې خلکو ته شو کېږي یا زموږ په بلاګ باندې هغه به مونږ ته پبلش وي. پبلش هم مونږ سره یو پوسټ دی. د ټایټل مونږ سره د پوسټ دی هیلو ورډ او دا د دې چې کوم آتر دی مطلب د ویب سایټ زمونږ مختلف یوزرز کېدی شي. لکه څنګه چې تاسو څنګه ویلو چې مونږ مختلف یوزر د خپل ویب سایټ یا بلاګ دپاره جوړولی شو. نو د دې ځای نه پته لګي چې دا کم یوزر چې دی نو دا پوسټ شیر کړی دی. نو دې ځای نه مونږ ته شو کوي چې دا ایډمن شیر کړی او دا په آرټیکل کیټګرۍ کې دننه مونږ سره دا پوسټ چې دی نو د ټیګز په الحال دې کې نشته. ټیګز باره کې مونږ خبرې کوو. په دې باندې یو کمنټ شوی دی. یو کمنټ چونکې دا ورډپریس په خپله کړی دی په 7/5/2020 باندې چې دی نو دا پبلش شوی دا اټومیټک په دې ډیټ باندې مونږ ورډپریس انسټال کړو. دا د دې ډیټابیس آی ډي ده. هماغه طریقه باندې دلته نه دا سکرین آپشن لکه څنګه چې مونږ تیر په کیټګرۍ کې ویلو آتر وغیره مونږ دې ځای نه هیډن کول غواړو. کیټګري مونږ هیډن کول غواړو یا ټیګز مثال مونږ ټیګز مونږ ته ضرورت نشته. کمنټ وغیره او ډیټ یا مثال د دې آی ډي مونږ ته ضرورت نشته. مونږ چې دی نه دلته نه څو پوسټونه دې ځای کې شو کول غواړو په یو پیج کې یو دوه هغه مونږ د دې ځای نه کوو لیسټ یا ایکسپټ کړو. د دې ځای نه زه اپلای کوم مونږ په هغه طریقه. نو په دې ویو کې مونږ ته دلته کې دا د پیراګراف یو لاین ورسره چې دی نه شو کوي هغه ورسره مونږ کوو یا نه کوو یا صرف لیسټ وي مونږ دې مونږ ته ښکاري نه اپلای کوو. مونږ لاین دې ورسره مونږ ته نه ښکاري. ټیک شو. په دغه طریقه باندې په سرچ کې دلته نه مثال مونږ سره دې ځای کې ډېر زیات پوسټونه وي. دلته نه مونږ یو پوسټ سرچ کول غواړو. مطلب دې ځای نه زه هیلو سرچ کوم یو پوسټ. هغه پوسټ په چې دی نه مونږ ته دې ځای کې پوسټ سرچ ریزلټ پارټ هیلو دی ماته دلته کې شو. ها اوس مونږ به نوې پوسټ څنګه ایډ کوو. نو ایډ نیو پوسټ باندې به مونږ دلته کلیک کوو. دلته مونږ نیو پوسټ ایډ کوو. خو چونکې د پوسټ دا پراپر سیټینګ نه دی، دا په ورډپریس کې اټومیټک نه وي. د دې لپاره به مونږ ته په فرست ټایم باندې په بعضې تیم کې راځي په بعضې کې نه وي. چونکې دې لپاره مونږ د فرست ټایم یو پلګین انسټالول وي چې د پوسټ مونږ د پراپر سیټینګ راشي. د هغې دپاره به مونږ راشو پلګینز ته او په پلګین کې به مونږ راشو نیو ته. په نیو کې دلته مونږ په سرچ کې ولیکو کلاسیک ایډیټر. کلاسیک ایډیټر باندې ما کلیک کوم.
क्लासिक एडिटर ځان سره یا ساتي دا موږ سره د क्लासिक एडिटर دا موږ بدلته نه انسټال کو انسټال ناو इंस्टॉल शुदा बदलतना एक्टिवेट करूँ दा प्लगइन मा सर एक्टिवेट शो उस पर वापस जराशम पोस्ट सो अब पोस्ट के ऐड न्यू पोस्ट तब जराशम दा मा सर प्रॉपर सेटिंग वसो न पोस्ट और आवे पोस्ट के दलतना लुम्बे मा सर दे टाइटल द पोस्ट टाइटल पदीजे के बदन नज़मून द पोस्ट कम पूरा मजमून आ मजमून ममून पदीजे के लिखो उदा लेआउट चूँकि मुंगता दी ज़रूर नहीं दा बाई डिफ़ॉल्ट पर पेजों के बखपल राजी नो द स्क्रीन ऑप्शन न बमूंगा दी जना लेआउट जी कम दे दार दी जना हाइट को मुंगता द लेआउट हो ज़रूरत निश्ता दा वो टीम्स के खपल ऑलरेडी प्रूव हुई खाबल दे मुंग सरा पब्लिश दी जना चे देना सेव एज ड्रॉप मतलब दा पोस्ट मुंग आंसर पर ड्रॉप के सेव को वाड़ो खल को देना शो को वाड़ो जे सिर्फ मा सर पर मतलब मुंग यो मजमून लोग आगा नीम गड़े दे मुंगला पूरा गड़े ने सेव एज ड्रॉप टाइप को और ड्रॉप के मुंग सरा दन न प्रूती कल चे मुंग आगा पूरा कर दी जना पब्लिश को आगा पब्लिश की कैटेगरी संग जता सुमा कैटेगरी याद करो मुंग दा दरे कैटेगरी जोड़े कड़े यो मजमून मुंगुली को कम कैटेगराई के आगा मजमून मुंगा अच्छा वो कम ते शेयर कोल वाड़ो ना आगे कैटेगरी मुंगल तना क्लिक को टैग्स द टैग्स पर बारा की बच्चे देना मुंगा मख के तफसीली खबर को उस्ता सो तो शॉर्ट मतलब यो कस यो मजमून सर्च कई पर गूगल बांधे यो इस्लामी मजमून ने मिसाल द माशुमान यो कहानी दा या बल दास यो मजमून ने दल दोस्त मुंग दा मजमून गौरचो पहाशी और बेहाई का सैलाब दा मजमून मतलब पदी के अचो नो पदी के बाद दल तमुंग खला के कम कम तरीका बांधे सर्च की नो पहाशी और बेहाई का सैलाब मतलब माल तुरी दा जमुंग यो टैग शो पहाशी और बेहाई जमुंग बल टैग शो सिर्फ फहाशी के बारे में मजमून दा जमुंग बल टैग शो दा से मुख्तलिफ किस्म टैग जमुंग पदी के ऐड को چې خلک په کم ټیکس باندې سرچ کوي نو زموږ دا مضمون هم هغې ته په دې کې شو کېږي فیچر ایمیج چې دی نو څه ته ویلی شي د رحمان پرنټرز ویبسایټ ته به زه راشم په دې کې د پوسټ سره چې دا کم ایمیج لګېدلی یا دې سره دا کم ایمیج شو کېږي دې ایمیج ته یا دې تصویر ته ویلی شي فیچر ایمیج نو اوس موږ راشو پوسټ طرف ته فحاشي اور بےحیائی کا سیلاب دا پوسٹ مطلب ندی دا ټایټل له دا زره دي زنه کاپی کوم دا ما تیار مضمون دا سره په دی وای کې خو چې لګا اسانه مضمون لیکلو باندې ټایم لګي سوري دا پورا انا واستیا شو دا ما سره ټایټل راغی دا مضمون خاص ډیر زیات تر دې پورې کافي دا یو پیج به دې نه زه واخلم دلته نه دا ما سره راغی مضمون دا کنټرول ا او دلته نه به زه مثال خې طرف ته راوړم اردو سایډ ته شو ښه اوس دې سره مطلب زه څه تصویر وغیره ایډ کول غواړم نه دلته ورسره د مثال تصویر ورسره اچوم نو دې ځای ته به زه راشم دلته کې ایډ میډیا نه زه دې ځای کې سلیکټ فایل او دلته به زه راشم ډیسکټاپ ته په ډیسکټاپ کې به دا زه تصویر راواخلم او تصویر به سایز ور دې ځای نه کومه full size او insert into post دا تصویر مارا او سدي سرما ولګو
خجه بل دا مونږ سره ټایټل شو. ټایټل چې کله مونږ ولیکو د هغې د جوړولو نه بعد دلته مونږ سره ټایټل د لیکلو نه بعد مونږ سره د دې لینک جوړ شي. او لینک د دې ځای نه مونږ د خپلې مرضۍ د دې ځای نه ایډیټ کولی شو، چینجز پکې کولی شو. د لینک باره کې بیا مونږ پراپر چې کله پوره یو ویب سایټ جوړو هغه ټایم مونږ د دې باره کې بیا خبرې کوو پوره. او په دې ځای کې دننه مطلب مونږ سره دا یوه جمله ده، او دا جمله مطلب مونږ بل ځای کې یو ویب سایټ دی، هغې ویب سایټ سره دا ټچ کول غواړو چې مطلب په دې ځای باندې څوک کلیک کوي، یا مطلب د دې په باره کې مونږ په یوټیوب کې څه ویډیو جوړه کړې دغه ویډیو مونږ دې سره کنیکټ کول غواړو. نو مطلب اوس په زه دا لینک راوالم، مطلب دا د ویډیو هغه لینک شو او دا زه دې سره کنیکټ کول غواړم. نو په دې لینک باندې به زه کلیک کوم، دا به ورته سلیکټ کوم، اول په دې لینک په کلیک کوم او دې ځای کې به هغه لینک چې کوم لینک مونږ دې سره کنیکټ کول غواړو به دلته پیسټ کو، اپلای به یې کو. دا دلته کې مونږ سره راغ دا لینک کنیکټ شو دلته کې. خالی بل دې سره دا پوسټ اوس مونږ جوړ کو. په دې کې د پوسټ چې کوم ټایټل وي دا ټایټل به مونږ له دلته کې هم پکار وي د مضمون نه مخکې. دا ټایټل به مونږه سلیکټ کو او دې له به دې ځای کې په دې پیراګراف کې دې له مونږ ورکوو هیډینګ 1، مطلب دا د هیډینګ شو پوره غټ. او داسې چې په دې کې کوم دننه نور هیډینګونه راځي، مطلب که دلته پکې چېرته مونږ سره داسې بل هیډینګ راغی نو هغې له چې مونږ کله هیډینګ ورکوو نو هغه به مونږ هیډینګ 1 نه ورکوو، ځکه هیډینګ 1 زمونږ ډومبنی چې کوم مین ټایټل وي هغه زمونږه هیډینګ 1 وي. دا نور چې کوم کله مونږ استعمالو بیا هیډینګ 2، بیا که چېرې په دې کې نور دننه هیډینګ راځي نو هغه به هیډینګ 3 هیډینګ 4 داسې استعمالېږي، مطلب دې له مونږ هیډینګ 2 ورکو. نو په دغه طریقه باندې به دا مونږ استعمالوو. دلته اوس دا مضمون مونږ اچوو په آرټیکلز کې، چې آرټیکلز کیټیګري چې مونږ سره کومه ده هغې ترې دننه دا پوسټ یا دا مضمون لوړ شي. او دلته کې ټیګس چې کوم دی سره د ټیګس خیال به مونږ ساتو چې ټیګس به مونږ دلته په انګلیش کې لیکو. نو دلته فحاشي اور بے حیائی، مطلب دا یو ټیګ باندې سره واچو، څومره ټیګس چې مونږ دې سره ایډ کوو دلته ایډ کولی شو. او فیچر امیج سیټ فیچر امیج ته زه رالم، هم اخکې تصویر به زه راوالم او دا مردې فیچر امیج کو. اوس دلته نه که چېرې مونږ سره په دې پوسټ کې څه کار پاتې وي خو موږ دې ځای نه سیو ډراپ کړو، دا مونږ سره ډراپ کې پروت وي، بیا دپاره دا مونږ پوسټ که چېرې پوره کوو څه کمې پیسې پکې وي. که چېرې زمونږ پوسټ ریډي دی تیار شو نو دې ځای نه به مونږ دا پوسټ پبلش کړو. دا پوسټ زمونږ پبلش شو. اوس په واپس راشو مونږ ویب سایټ ته، دا به مونږ ریفریش کړو نو هغه زمونږ چې کوم پوسټ و هغه مونږ سره دلته کې راغی. دا زمونږ هغه فیچر امیج دی، فحاشي اور بهایي کا سیلاب، دا زمونږ ټایټل شو، دلته هم زمونږ دا ټایټل شو. دا لږ مضمون شو سره ایډمن چې دی نو دا دغه شیر کو په دې ډیټ باندې آرټیکل کیټیګرۍ کې دننه پروت دی، نو کمنټ په دې فلحال نور کمنټ لا نشته دی. ریډ مور باندې به مونږ کلیک کړو نو دلته مونږ سره زمونږ چې کوم پوره پوسټ دی هغه کولاو شو. دا زمونږ چې کوم کیټیګري ده دا هغه کیټیګري ورسره راغلی. او دا چې مونږ کوم مطلب دا بل ویب سایټ نه مونږ لینک راغوستی هغه مونږ دې جملې سره لینک کړو. اوس په دې باندې مونږ کلیک کوو نو دی به مونږ د دې ویب سایټ هم دې پیج ته راولي. یا تاسو وکتو هم هغه پیج مونږ ته کولاو کړو، چونکې دا پیج مونږ هغې سره لینک کړی و، هم هغې پیج ته مونږ راوستو. امید لرم چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي، دا ویډیو لایک کړئ او خپل ملګرو سره شیر کړئ. بیا هم که ستاسو ذهن کې څه سوال وي نو لاندې کمنټ کې موږ سره خپل سوال شریک کړئ، تاسو ته به انشاءالله جواب ملاویږي. ښه د باد او خوشحاله اوسئ. د الله په امان.